السلام علیکم. زه یم کیسر خان او تاسو ګورئ کرایم کمپاني. ګرانو کتونکو د خزانې دانې په حدود کې یو دوست لږي شوی دی، بل دوست یې وژلی دی. بلې چې کوم دا هغه معمولي تکرار دی. پولیس په 2 ګنټو کې کاروایي کړې ده او دغه ملزم یې ګرفتار کړی دی. د دې ملزم او مقتول دوستانه څومره وخت نه وه، دوی څه کارونه وکړل، د دوی څو پرې او په څه وجه باندې جګړه شوې وه. پولیس ملزم دومره غټ نیولې څنګه دی، هغه په خپل تفتیش کې څه ویلي دي. دا یو ډېر تفصیلي او د عبرت نه ډک رپورټ ځکه دی چې نن سبا په دې لږ وخت کې په دوستانو کې هم ډېر دوستان لګي شو او ویې وژل. نو د دې رپورټ کتل هم ډېر زیات ضروري دي او په دې کې چې کومې د نصیحت خبرې دي یا سبق آموز خبرې دي، هغې باندې عمل کول هم ډېر زیات ضروري دي. انعام خان دا وقوع څنګه شوې وه، تاسو اطلاع څنګه میلاو شوې وه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. کیسر خان ډېره مننه. بیګا د روجماتي نه بعد موږ ته اطلاع میلو شوې د لارش نه چې یو ډیډ باډي راوړې شوې ده. یو ینګ هلک دی، لقمان نامې ده، د 19-20 سال عمر کې دی او چې دی څه ملګرو سره ډس شوی دی، خو دا پته نه لګي چې څه شوي دي. هغه موږ خپل یو ټیم چې دی لارش ته روان کړو او زه او اس ایچ او صاحب فورن موقع ته روان شو. شاه محمد ګاډی د چارپریزې ایریا کې ده، هلته لاړو چې معلومات مو کړو. نو وایي واقع چې ده نو ګړي شیر افضل کې شوې ده. موقع ته ورسېدو، معلومه شوه چې دا ملګري د دې څه توتو مې شوي دي او هغې نه بعد چې دی نو ډس شوی دی، دا کس لګېدلی دی. بهرحال دغه تره خو دا رپورټ وکړو، د مقتول تره چې ما ته اطلاع میلو شوه چې داسې دي ملګري وو. زما ورواره چا ویشتې هسپتال ته رالم، واقع د دې لګېدلي وو چې پته ولګېده چې دی حبیب الله ملزم دی، هغه ویشتې دی، خو وجه نامعلومه ښولې ده. موږ ته سپاټ باندې دا معلومه شوه چې مقتول چې دی نو دیم د فرنیچر د پالش استاذ او دا ملزم چې دم د فرنیچر د پالش استاذ دی. دی به مزدوري کوله هلته کې چېرته ستوتو مې شوي دي او د هغې په وجه باندې دا واقع شوې ده. بهرحال موږ د سپاټ ویزټ وکړو، موقع نه مو شواهد راغونډ کړه او فوراً چې دی نو موږ د ملزم د ګرفتارۍ کوشش شروع کړو. مخبر موږ ته اطلاع راکړه چې ملزم حبیب الله چې دی نو هغه یو ځای کې پناه اخیستې ده او وتو واله دی، د تېښتې کوشش کوي. موږ فوراً چې دی نو هغه ملزم حبیب الله باندې چاپه وواله او ملزم حبیب الله موږ گرفتار کړو. د هغې نه بعد چې دی نو ملزم حبیب الله نه چې موږ ابتدایي معلومات وکړه چې هلکه څه شوي دي، دا واقعه څنګه داسې سنګین واقعه شوه. ملزم حبیب الله وایي چې موږ دواړه ډېر وخت نه ملګري وو، موږ دواړو په پنډۍ کې مزدوري کوله، خو یو څو ورځې وړاندې د دې خپلو کې څه اختلافات راغلي دي. د ملزم حبیب الله کشر ورور دی نهار، هغه د سره څه چیړ چاړ کړی دی، څه ټس ګزار به پکې شوي. بیا ملزم حبیب الله وایي چې ما د ده نه د مزدورۍ خپل ځای بدل کو، زه لاړم او ما خپله مزدوري په بل ځای کې سټارټ کړه. خو بهرحال د دې بیا په موبایل باندې چېرته زباني څه تکرار مکرار شوی دی. پرون چونکې د جمعې ورځ وه او د جمعې په ورځ باندې عام طور دا کاریګر خلک چې دي په چوټۍ وي، روژه شروع وه. نو دې دواړه کلي ته راغلي دي. د ملزم چې دی نو د چېرته سودا لوتی و د خراسان کې خوب شه د دې هلته کې چېرته ملاقات شوي اتفاقا چې د مقتول لقمان سره خپل نور ملګري مو د دې په منځ کې څه بحث و تکرار شوی دی یا هاتفایي شوې ده. خو بهرحال دغه ملګرو خلاص کړي دي او دې کور ته راغلي دي، هغې هم چې دي نو هلته موقع باندې پاتې شوي دي یا چېرته تللي دي. دې کې دی وایي چې کله موږ کور کې روژه تیاری کولو داسې 20 منټه کم په کم 6 بجې وي چې دا کسان رال، دا مقتول لقمان د سره نور ملګري مو او زما دروازې له لتې او چغې سورې کنځل ویل دا شروع شو او د هغې نه بعد دی روتې دی بیا هاتاپایي کړې ده. دی په دیګو په دغه مغه چې دی په یو بل سره په هاتاپایي دوران کې د جایوکوه ته رسېدلي او جایوکوه باندې هم دی ښه ګڼ کسانو ځکه چې د مقتول سره خپل دا ملګري مو او هغه اړخ ته هغه مو داسې نور کسان مسانو مو ته راغونډ شوي دي. دې دوران کې چې دی نو هغه پسټل باندې هم څه دی کوشش کړی دی چې کله یو والي بل هغې دوران کې فایر شوی دی او مقتول چې دی نو هغه لګېدلی دی یا موقع نه تښتېدلی دی. ما د تښتې کوشش کړو چې موږ ارسټ کړو، پراپر ایف آی آر شوی دی، ملزم پراپر گرفتاري خولې شوې ده
ملزم نه انویسټیګیشن شروع دی او نن چې دی نو د هغه موږ باقاعده د عدالت نه فزیکل کسټډي واخیسته انشاءالله فردر ډیټیل چې دی نو هغه مزید تفتیش نه بعد راځي مخې ته. مقتول چې کوم دی د هغې ایج څه دی جي کار خو تاسو یاد کو دا مقتول عمر چې دی نو هغه 19-20 سال دی ناواده کړی دی او ملزم چې دی نو د ادم تقریبا دغه 24-25 سال راوند اباوټ عمر دی هغه واده کړی د هغه 3 بچي دي او د دې تعلق تقریبا د کال دونه چې دی خپلو کې تعلق څنګه چې تاسو وې سر چې دا دواړه دوستانو بیا د دې دا جګړه تاسو چې څنګه وې نو 3 پیرې شوې ده د دې دواړو کورونو مشران دې جګړې نه خبرو اصل کې دا ملزم چې دی نو د خپل پلان نه بیل اوسېږي د یوازې اوسېږي او خپل کور یې پرېښی دی تقریبا 3 سال مخکې دا دی مشران چې دي نو د دې واقع نه دي خبر شوي چونکې دی په هلته کې چې توت مې شوي هغه په پنډۍ کې شوي دواړو مزدوري کوله یا دلته چې د هغې وقوې نه یا 10 منټه مخکې یا 20 منټه مخکې یا نیمه ګنټه مخکې د دې په منځ کې کوم توت مې خراسان کې هم سره شو نو هغه هم ټول چې دي نو دا ینګ هلکان دي مشرانو ته پکې خبره نه رسېدلې. ملزم خو اوس تاسو نیولې د سر نه تاسو ته تپوس کړی دی چې دا پهله جګړه د دې په څه شوې وه چې دا نه اوږده شوه چې تر مطلب 3 پیرې پکې لاس واچولی شو اخره کې پکې مرګ هم وشو. اصل کې دی چې نو امیچور دی که مقتول ته وګورې که ملزم ته وګورې بس سره په دغه مزدورۍ په چکر کې او دی نور اصل حالات خو لا فی الحال مخې ته نه راغلی چې ړومبی جګړه یا ړومبي د دې توتو مې په څه باندې شوي خو دغه خبره کنفرم ده چې د دې ړومبی زباني تکرار چې دی یا کوم څه والټکول شوي دي نو هغه په پنډۍ کې شوي دي. هسې که مونږ نن سبا وګورو انعام خان دا ماشومان بچي چې کوم د چا دي هغې که د دوستانو نه منې کې نو هغې باندې ډېره زیاته بده لګي څه وجه ده او بیا رزلټ یې دغې چې تاسو کتل یو مړ شو یو جیل ته لاړ. اصل خبره دا ده چې یو خو دا کسانو ینګ بل دا چې تعلیم کمی دی بل دا ده چې د سوشل میډیا غلط استعمال دی د بل د ټول نه غټه خبره ده چې مخکې به کشران مشرانو سره په محفل کې کېناسته په حجره کې به ناستو مشرانو خبرې به اورېدې د مشرانو دغه واز او نصیحت پې اورېدو د هغې نه به دې ته دا سبق ملاوېدو چې یاره برداشت هم یو څیز دی داسې ډېرې خبرې وي چې هغه وشي د خولې تکرار وشي د لاسو والټکولی شي خو خلک چې دی نو ډز ته نه ځي. اوس چونکې مشرانو سره ناسته پاسته نشته د اجري جومات سیستم په ختمېدو دی نو خلکو ته دا چې کوم تربیت به د اجري جومات په ذریعه کېدو هغه تربیت ختم شو هغه تربیت ختمېدو سره چې دی نو د خلکو برداشت ختم شو. اجري جومات ته مین خلکو کم تربیت هغې به برداشت زده کولو چې برداشت څه ته وایي ځکه چې مشرانو به خبرې کولې کشر به خاموشه ناست وکړه د زړه به ډېر غوسو چې زه څه ووایم خو چونکې مشرانو به خپلو کې ګپ لګولې هغوی به خبرې اترې کولې نو کشر به خاموش و یا که فرض که داسې څه مسلې به رالې زباني تکرار به رالو والټکول به رالو هغې کې به مشرانو خبره وکړه نو که کشر به زرها ځلې وي په هغې به یې زړونو هغه خبره به هغه دپاره نه منلو وه خو چې کله به مشر فیصله وکړه چې نه به داسې زما حل کو دا خبره داسې ده بس هغه کشر به د هغې پاسداري کوله. دا د لږو ورځو کې دا دویم دی که دریم کیس دی چې مونږ تاسو د سره داسې انټرویو کوو دوست لګي شوي دوست یې وژلي اصل کې د هلکانو ته څه ویل غواړئ چې لکه د مور پلار خبره خو څوک هم نه اوري کیدای شي ستاسو خبره په اثر وکړي. کیسر خان الله دې په مونږ او زموږ په دې معاشره باندې رحم وکړي داسې قسم مسایل ما تاسو ته وایي چې د هغې غټه وجه دا ده چې یو خو مونږ د سوشل میډیا ډېر بې دریغه استعمال کوو هر څوک ځان ته ډان وایي هر سړی هلته ګوري که خیال وکړي نو دا کومې چې فضول ټیک ټاکي وي دا فضول ویډیوز دي د هغې رزلټ چې دی نو هغه ښه نه دی هغې سره بجای د دې چې زنګ تربیت وشي هغې سره زنګه معاشره چې ده نو نوره په رستو روانه ده زنګه معاشره غلط اړخته روانه ده. د مور پلار دپاره ډېر غټ امتحان نه دی چې دا اوس مطلب دا دی چې څنګه ما پهله مو وې چې یو جیل ته لاړو یو مړ شو مور پلار سټارټ کې د مور پلار منیم نه بیا مور او پلار ټول عمر له خفوي څنګه چې کیسر خان ما تاسو ته مخکې ویلي چې موږ مور پلار له پکار دی چې دې کرټیکل حالاتو کې موږ خپلې ذمهدارۍ نور هم په ښه طریقې سره نبو کړو موږ هغه خپلې ذمهدارۍ پرېښې دي. مور پلار چې دی یو بچی 18-20 سال 22 سال ته ورسېدو هغه وایي دا زلمی شو نه چې کله دې زلمی شو نو دې نورم خطرناک شو دته نورم د زیات د نصیحت ضرورت دی پکار ده چې مور پلار د دغې نه بعد نورم په ښه طریقې سره د خپل واز او نصیحت جاري وساتي د خپل بچي ته بار بار نصیحت وکړي سهار غرمه ماښام ما تاسو ته وایي چې که موږ دا وایو چې ما ده ته پرون نصیحت کړې نن ورته نه کوم دا غلطه ده
چې څنګه مونږ رزق خورو سروایول لپاره زنګ ته رزق ضرورت دی داسې زنګ بچو ته نصیحت هم ضرورت دی که مونږ د خپل نصیحت دا سلسله مسلسل جاری وساتله نو امید در باندې چې بهتري راشي خو کنه مونږ د خپل ذمہ دارونو غافل شو مونږ د خپل بچو نه نظر واړو نو مونږ به هر وخت په مشکلاتو کې مونږ چې د روزې کې دا 2-3 ریپورټونه ورکړل کنه خلک کوئی بیا روزې شروع شوې بس جنگ جګړې زیات شوې قتلونه زیات شو د کې حقیقت شته تاسو لدا سي ریپورتس د روزې کې زیاتی کې د خلکو د جنگ جګړو دا خو مونږ سره په د خپل جرایمو یا د خپل بے حوصله یا د خپل کم سوچ د پټېدو لپاره دا خبرې کو حالانکه تاسو کنه سبا روزو ته وګوره نو نن سبا خو 12:30 غنټه روزه ده تند نشته لوګه نشته ګرمي نشته نور څه تکلیف نشته نو مونږ ولې روزه باندې الزام لګو روزه خو د صبر او د زغم یو میاشته چې د هغه کې څنګه د تربيت کیږي چې انسان برداشت وسنګ بڑاويږي نو په کار دی چې روزي نه خو مونږ زده کړو کو مونږ پکې برداشت زده کو مونږ پکې صبر زده کو مونږ پکې د یو بل د احترام زده کو دا نه دی په کار چې مونږ د الزام په روزه باندې لګو د کې د روزي هیڅ قصور نشته که قصور دی هغه صرف زنګري ګرانو کتونکو تاسو د ډي اس پی سیب ډېر خوږی خبره مورې دی کیسم دی په 2 غنټو کې ټریس کړي دي ملزم گرفتار کړي دي مخکې به اوس عدالت کې فیصله کیږي خو څنګه ډي اس پی سیب خبره او کې چې نن سبا داسې وخت چې اکثر دوستانه داسې وی چې په دې لګو ورځو کې صرف د خزانه تانې په حدود کې موږ دا دریم کیس ته چې ریپورت کوو چې دوست لګي شو دوست وجه خو دغه الکانو ته کله مور او پلار وی چې را دوستانه دي چې په کار دا عمر سره دوستانه نه دي نو نن سبا بچی دي تر رسیدلې دي چې ای مور او پلار ته وی چې تاسو به خلکو سره تعلقونه ساتل خاص کر پلار ته وي او اوس تاسو نه پیږي دا اوس بل زمانہ ده نو زمانہ چې کوم مور پلار لیدلې دا اغلا بچو نه لیدلې مور پلار که بچی ته وي دیزه کې کینا دیزه کې مکینا دا ټیم زا دا ټیم مرزا د سره دوستانه کوا د سره مکوا نو دا ټولي مرحله اغي تیرې کړې دي نو الله دې او کی چې د ډي اس پی صاحب دا خوږی خبرې چې کم دی په دې باندې خلک عمل او کی او لګ د دوستانو په معیار د مشرانو نزان پوي کی او لګ احتیاط کوي ډیر مننه